الله اكبر. ده الرب استاذ ده قالوا لي نيني تيجي كي استاذ خبري ناوري جيتي بدي موبايل وبانترنت بني كي نسبة. والله العظيم ده خبرت السر منت جناه نختارج للزنانة تسوير راجل بس جناه كارج هذا بالكل سر ديزي هذا شو ديزي الزنانة سر فردي زنانة سر شيتين كول تغيس سر الدردشة كول تغيس سر خبري كول دارس عام شو يدور ياد بالله فدي بلا نخبكي دلا نيني يواجه إنسان دي بتور وتيروك بروتة ده برودوس زنانة سر خبري كي یو هغه انسان دی چې ځان له یوازې ناست دی نو په ډش کې فلم راړولې دی زما تاسو ټولو ته دا نصیحت دی دا زما تاسو د زړه نه نصیحت دی چېرته ګوره په موبایل کې یا په انټرنیټ کې یا په ټي وي ډش باندې چې د غلط څه وینې ونه ګورې ګورې چې د زنانو تصویران ځان څه ونه ساتي ګورې یو ورځ راروانه ده سوي رب العالمين ده غرزي وبارك يوم تبل السرائر فأغرز باني جي بسينو كيسي دي الله يغبر وباسا وبار أغرز باني سجد الإنسان هنا فرد وغبر سكي أبر أختارك الله سوي ووضع الكتاب كتاب بكي خوديشي كتاب بطبع عملنا ما قيامت بورز ودب قري من طول بودا غورز ولاد يلا غير توغل الناس سنتا مخبوب بيزار ني سنت الامور الخير هذا قشام رب العالمين تولا فنمبر نمبر با هر انسان تعمل نامور كريكي اللوي ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه اللوي يا پیغمبر مجرمان بابا اور سخت گره کی بودی کتاب کی جدن سری دین رو بیره کی ولی زکر چی با کتاب کی دن نبی کلی دی چی دشپی چی کل دی بکت کی سملا سکون و کل مولی قتل با کتاب کی لی کلی شوی دی چی دن جنانو تا سوران قتل با کتاب کی دا خبرشتی چی دن دیش راوڑا و پاگی کی درامی و پلمون و سندری دا کتی با کتاب کی دا کل خبری لی کلی شوی دی اویل چی زمان دا پارت تبایی دا ويقولون يا ويلتنا زمان دفارة تبايدا ولي تبايدا استاذ ربارا ما لهذا الكتاب دي كتاب لو يسجل شيء دي كد ورشو ما لهذا الكتاب وكتاب لسي چله كتاب لچل نري چل تال شيء تتقو علماء ده خبر بين كلمه قرآن كي ونا حديثون كي ونا ده علماء وزورة بغشوه نو چې ګوره دا هر څه لیکلی کېږي دا لیکلی کېږي د دې به حساب وي د دې به کتاب وي الله به درنه تپوس کوي تا نه به جواب غواړي یا به جنت ته ځي یا به جهنم ته ځي دا خبرې به د علماو بیان کړي نیس ما لهذا الکتاب څه دلې کتاب نه ولې نو دې به څه وي لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها اللوی وی وی دوی به وجه دی کتاب نشی جل شوید دو خونه ولا پر خبر پر خود ولا غد پر خود و وجدو ما عملو حاضره هر سو بگیری کلی شوی ولی اللہ سو بگیری کلی شوی ولا یظلم ربک احدا استعرب ویدی چه سر زورم نکنی جی سبال سوک ونه وی جما دا کار نگه کره وی دیزی که دی مجرم وی چی دی که غدم دا ولم دا نورستا دا موبایل کتب بگیری کلی شوی لیکلی شوی وی جنی د انټرنیټ چې ته ګورې د یوټیوب چې ګورې زه د بار بار دا خبر کوم ګورې د پټو ګناهونو نه ځان لرې ساتي د پټو ګناهونو نه ځان لرې ساتي حدیث به راته وایم ډېر عجیبه حدیث دی د ثوبان رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي زه به د خپل امت کې داسې کسان پېژنم چې دوی به د قیامت په ورځ راځي بحسنات دنیا نیکانې به د ځان سره وړي امثال جبال تهامه اتهاما ده غروني جي كم ده غرر غرورا ده شاني كان ابن ناس الروري فيجعلها الله هباء منثورا اللهم رداني كان دي سوال وزي ختم بيكي ولا لكن ما لوتش يلي جداكي كده ما لوتش جداكي جداكي اتوالو ده يسيشي اخ كارمنا ده اعمال بولا الله ده سيليري كي صحابو دير ده هكي شو جداكم بطبخت انسانان دي يوغا غسرتي نيكيو سرسل شتين جهنم تلال
دبري خبر سو دمر نه خپکی خو نیکی وسره نه وکړه خو یو سره دې نیکی وسره شی به نیکی معمولی نیکی نه ده د غرور په شان نیکی نه دي دغه اعمال ختمي دي ولې ختمي دي رسول زموږ دا خلک دي چې یوازې شي نو بیا د الله د عزت سوچ وزر نه وي مخامخ دې ښه خلک دي خو چې کله یوازې شي رسول زموږ بیا وسره د الله سوچ نه وي چې کله یوازې شي بیا وسره د دین سوچ نه وي کله چې یوازې شي بیا وسره د جنت او د جهنم سوچ نه وي دا حدیث ګوره او دا خبره ګوره ډېر خطرناکه خبره ده ځکه دا خبره یې ساتي